السلام عليكم او ستوري مشه زو وكيل خانيما او تاسو میرا اوس دی د امریکا پنسلوانیا ریاست په نورستان کې نورستان کې سیکنډ وایف ریسټورانت تر اوس دی سیکنډ وایف مطلب دا رچی دوی مخه ډیر په ډیر په معذرت سره ډیر په بخنه سره تاسو به کوم چې دی له دوی مخه نوم لري خره ریسټورانت ته او حال دی راځي دا لړ شو دا د سواد سره تعلق لرون کې د عزیز صاحب دی عزیز صاحب د سواد سره تعلق ساتي او دا وخت مخامه ګلار هم دی د خپل ریسټورانت کې دی وخت ما دا وخت ځکه سلیکټ کړو دا نامه ځکه انتخاب کړو چې ما وی چې دا ټایم سلو وي او نو دې ټایم به تر شو عزیز مخامه خور د اسلام علیکم عزیز السلام علیکم څنګه طبیعت خیر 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 غلط ټایم کې خونیم هلو هاي هاو ار یو غلط ټایم کې خونیم راغلی ما دا ټایم لګ سلو دی کنه کاروبار زو ځکه زم په دې ټایم راغلم نو غواړم چې زمونږ کتونکو اوریدونکو ته په فلډلپیا کې پاتې کیږي کې په نیو جرسی کې پاتې کیږي په پاکستان کې پاتې کیږي په افغانستان کې پاتې کیږي او په هندستان کې پاتې کیږي اې د خپل ریسټورانت خو یا څنګه دی خو خره سمره مودې نه دلته کې سکه اول خو دا وایي سکند وایي نوم دی ولې دوی مخه نوم دی ولې خو د کور کچن جی وی خپل وایف شي دا ټیک کیر کوي ها خزه سنبالي بالکل ها نن سبا خو سړی سنبالي سړی هو یاره کم وی کنه کم دی خاطر باندې منګه وی راځه سکند وایف نوم ولیکې دو ک پرس کا ها کور والے چی هغه روټي په خپلو موډ کې نیوي ها یا دا سي صدقه نه وی دا مل منای وی ها غدل تمنګ تر واستي شي صحیح هم بل کچن اکار چي دی عدل تور تک تاسو بہت چې کم دی اخلي پخلي کې او سپیشلټی سره سپیشلټی ومنګا مکس کړی دی د عربیانو دی پاکستانی انډین او امریکن صحیح صحیح او دا زموږ یو واټر مینیو دی صحیح او مې ګرځوي کنه خپل رستورانت کې څه څه دي او څومره کسان د سره کار کوي موږ سره اوس 10 کسان کار کوي او پښتانه دي کوم څه مکس دي سر د ترکی دي ها سر ترکی دي ترکی دي سر بنگالیان دي ها پاکستانی دي ها او عربیان دي ها تلس کسان دي پروزګار کړی عزیز چې کوم نه دا غوړ غټ کار کوي صحیح او مې ګرځو څه څه رستورانت کې څه څه دي مینیو راتو خایا خوراکونه راتو خایا څه څه دا پکې څه شری دا پکې دا مګي مخ کې بارو چې مونږ دا واغستو ها بار ته مون ختم کو ختم کو ولې ولې ختم کو بار دې لري کې یو هم دا سي حلال رستورانت نشته چې دا شزونه پکې نغوی مطلب دا بالکل حلال ریسټورانت حلال ریسټورانت دی صحیح نو دا موږ نه علاوه کو دی وجنا صحیح موږ هغه ختم کو دا سم دا بارم ختم کو دغه طرف ته او دلتم ټیبل ولا ګولې دغه طرف ته او یو ورک هیر یا هاو یو لایک اٹ اټس ریلی ګډ اټس ګډ ال رائټ ها صحیح دا نو سرور دی سرور دی صحیح دا واشرومونه دی وسره باتھرومونه دی خالق منسکی دا کسٹم او کسٹمر هم سوک دی زیاتره کسٹمر خو زیاتره د عربین دی پاکستانی دی انګلیسی دی زو پتلو ته به خبر یو کو زم چې په اخ منځ زې ما تم رخ کړی دی دی منسکی پکې داري خالق منزو ها او داس تاسو کچن دی خو کچن دی دا تم خلاص ته تم زم سره د الموست 200 سیټینګز دی دلته 200 کسانو د ناشته زیاده پکې صحیح کسو کو دونه کوی دنه کول غواړی د تاسو ځکه کول شي بالکل کولای شي ها ها مطلب تاسو غواړی ټیبل یا خو کې اب سی صاحب سره حال سټیج بالکل هغه سټیج هم شته سټیج هم شته ها او سیټ اپ ته موږ جوړو دي تا صحیح ډیپند کوي د څه نمونه ډیکوریشن غواړي ټول سرویسز او ته موږ لا کو پروواید کوو سمه ده او خلک ډیر راضي مطلب دا لري چې تاسو ذکرونه هوکړو چې مختلف سٹور سپین او ټول لازم موسله کوم زمنګ دیسی خلک دی ها نو اورډر سپورټیو دی زمنګ سره صحیح او په دې ایریا کې زړه ستیر وو کال نه وو کال نه ما یو گروسری سٹور هم دی دا خپل سپر مارکیټ دی ها نو په دا خاطر ما ډیر خلک پیژنې او دې ځکه سمره مودې نه تاسو دلته وځ دا سکل موږ شروع کو مارچ کې مارچ کې ها او دلکه میاشتوم کیږي دلته کې درې میاشتې تقریبا درې میاشتې ښه صحیح سمه ده او کار خدي مطلب داري خلک راضي ما هغه شاندې کم چستا زما وا مینلی زمونږه کیټرینګ اورډر نو دلته کې کیټرینګ اداره تل غوازي حکه مطلب کورون تم تاسو په غټه کچم ډیلیوري زوم کوي کچا کر واده د کویدن د خیرات ته زکات ته زغم کول غوړی تاسو جمعهتون کې هر ځای کې صحیح کچن عمره تو خید او دا سټیج د پاره ځای ده کنه او دا پراپرټی تاسو خپل ده کنه مطلب دا دا خپل ده ښه صحیح سمه ده وز دا دی خو مونږ روان یو ځي سه مونږ خپل کچن ته بوزي او کچن کې تاسو بنداو خو هم چې بوره صفای سمره خیال ساتل کی دا کچن ده او دی خو چې کم نه دا دی واشنګ ایریا دل تاسو دوه خو وینځي ډیشن پورا کلیننګ نو چې دی هغه صفای کار دغه کوي ها یوټنسل لوخې چې کم نه ټول صحیح ده سمه ده او دی خو بشو دا چې برا شو دا کچن ایریا ده کچن ایریا او سپیشلټی هم سره خوراکونه راته وای پاکستانی جو سټڈی شو دا ہوٹل منګا دا کو دا سره وند کی کیا بن رہا ہے بھائی یہ اس سے
سوس راغي How are you doing, brother? Alhamdulillah, thank you. And you are from Turkey, right? Turkey. Yeah, from Turkey. My country, Turkey, I am Kurdish. Are you Kurdish? Yes. I'm going to talk to you in a little bit. Coming back for you, all right? You're Kurdish. Yeah, I know that now. All right. دا کوردیش ته او یو ترکی کې پاتې کېم واسه کورچې کم نه په شامو او په ترکی کې ویشلې شوې دي مثال لکه د پښتونور نیم په پاکستان کې نیم په افغانستان کې او دا باربیکیو ائٹم شې دا ډېر زیات خاصي پښتونم پکې راځي کنه نور مطلب پښتونم راځي پنجابیان دي او قیمتونه خلک ته دا تاسو کې اکثر د خلکو دا ډېر زیات دي قیمتونه د فاین ډاین ریسټورانټ دی هغه په هغه باندې دي کنه ها فاین ډاین ریسټورانټ دی هغه په حساب باندې موږ راځو دي کمپیر ټو دیم مطلب ها کمپیر هغه سره چې کم دی صحیح ده سم ده نو مننه کوم عزیز صاحب تاسو زه غواړم چې نور څه پاتې راته خودل غواړم دا تاسو موږ دې زه کوم ګرانو ګورو دا کسٹمر دی او لاټینوم ولا وروړه دا ډیکوریشن صحیح دا ډیکوریشن سامان نه دی کا صحیح ها اوکی با روزدل تا اکثر په فلاډلفیا کې دا پارکینګ هم ډیر مسری اکثر ریسټورانټونو سره عزیز نه تاسو کوزیس پارکینګ لاټ خو سره غټ ته کنه پارکینګ باندې دې موږ سره الموست 300 پارکینګز دي دلته درې اوسه وګاړو پارکینګ دی سره او په پور دا ټول تاسو پارکینګ دا ټول سره پوری دام دی ها دا دی پارکینګ لاټ دی پارکینګ ډیره مسلې په امریکا کې خصوصا په تاسو خارونو کې کوم چې مصروف خارونه وي نو عزیز نو خو ویش یو ال دی بیسټ دا خبره چې ګډ لک خو کاروبار د تغواړو زه خو ډیر خوشاله شم پلار ته دم دا سیکنډ وایپ نو میو کته بیا ته چاوي چې دا یو پښتون دی د سواد ته دا غو ریسټورانټ او دا ګاډي ولې ولار د تاسو ریسټورانټ دا هو زمنګ کیټرینګ نه پاره خدي کې خوراکونه ولې خلکو خوراکونه ویش بیا راشي دی واش کی خو وی وینځي بیا نیکس ډیلیوري د پاره دی اری ډیلیوري ته ګاډي وینځلې کی چې صفایي او خیال ساتي دي شي سمه ده پراپر دا کوي دا بس دا پارکینګ دا دا پوری دی هغه ونه پوره دی سمه نو پارکینګ هغه سره پور عزیز خبرې مول عزیز تاسو ډیره مننه کوم چې موږ تم وخت راکو خبرې ترې مرا سره وکړې خپل ریسټورانټ هم راته خو دا ویډیو بدل ته په امریکا کې په دنیا په ګډ ګډ کې چرته چې پښتانه دی به ګوري او تاسو چې خو دا نو زموږ مقصد دا و چې عزیز چې کم دینو مهنت کول شي دا سره ریسټورانټ درول شي او خلکو ته چې کم دین معیاري خوراک ورکول شي نو دا قسمه کاروبارونه تاسو موږ په امریکا کې د خلکو لاسترونه دا د عزیز لاسترونه او یوازې دا کاروبار نه وسره خو کې نور کاروبارونه هم دي او د عزیز خبرې ترې هم تاسو ورې دي او زه تاسو ما سره یو منټ او 2 سکند پاتې په خپل شرطونو د عزیز په ریسټورانټ کې ګرځم نو دا خو تاسو کته پارکینګ لاته مودل ته کې عزیز وای چې دلته کې تقریبا 200 پورې کسان کې ناشتي شي څنګه مې چړوان دي تاسو دې کې وګرځول او بیا ور سره چې کم دین دی خو دا ټیبل لګیدلې دي او بیا دا ټیبل او دغه سټیج جوړ شوی دی سټیج مطلب دا لري که څوک واده کول غواړي کوې دن کول غواړي چې کم نه دغه ویشادي بیا او دیګر تقریبات کې له هم سره رجوع کرے کنه نو عزیز سره بیا رجوع کې رابطه و سره کې دلته کې دا ودونم خلک کوي نو مطلب دا دی چې او وتره خوا کې چې کم نه نو عزیز وسره بل پراپرټی دا بل دغه هم دی او دا پکې چې کم نه نو کچن دی او عزیز وای چې ما پکې د شرابو غنظام مته ختم کړی ځکه چې د شرابو نظام ځکه چې دا حلال ریسټورانټ زه غواړم چې هر یو شی پکې چې کم نه نو دغه خبره چې شر سره برابر وي بلی انورد او دا وسدا جنیو سره کار کوي ټول سره کار کوي دغه د عزیز ریسټورانټ او تاسو ما غوښتل چې خمه دغه دی خجرا شو نو دغه مخامخ تاسو بارو دي نو هم د دې سره زو وخت خان به تاسو ناخله میجاده تاسو چرته هم یې بریالي اوسه خوشاله اوسه ژوندۍ اوسه ګړندۍ اوسه او د لوی لا پام